بالکل جبلی رحمت سره ولاړ یو موږ سره د پاکستان افغانستان د پښتنو سیمې حجاج دي د دې سپښتنه کو چې تاسو دلته څنګه نن ورځ تېره سوله او دې باره کې حال او احوال راکي او دغه سي تاسو په دې مبارک ورځ باندې دلته الله رب العالمین تاسو نصیب کړی دي او داسې باران هم دي چې تاسو څنګه محسوسوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دا زموږ د حج یو رکن دی او فرض رکن دی، زموږ د حج درې فرض دي او په هغې کې دا عرفه چې ده دا فرض ده. نن ورځ ګرمه وه الحمدلله، خو دومره مخلوق راغلی دی چې د حد نه بار کم از کم 50-60 لکه خلک په دې ځای کې موجود دي او الحمدلله ټول د مغفرت دپاره دعاګانې کوي. په دې ځای باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم زموږ د امت دپاره کم از کم 6 ګنټې مسلسل دعا کړې وه، نه هغه ستړی شوی وو او هغه ټول د امت دپاره آخري حد پورې د امت دپاره بای چې موږ هم د ټول امت دپاره ټول عالم اسلام دپاره دعا وکړو او دعاګانې وکړو. ماشاءالله نبی علیه السلام کله تاسو اشاره وکړه یقینا دلته مسلسل 100 ګنټې هغه درېدلی وو او موږ هم پکار ده چې دغو نه دعاګانې وکړو او دا کم روحاني مناظر چې دي خلک ژاړي دعاګانې کوي، نو تاسو کمې دعاګانې وکړې د خپل ملک دپاره د خپل قوم دپاره؟ موږ الحمدلله د نوم مسلمان دپاره چې څومره مسلمانان دي د هغه ټولو دپاره هم دعاګانې وغوښتلې او ښه ډېرې وغوښتلې، ولې چې نن د قبولیت ورځ ده. الله پاک اولنی اسمان راغلی دی او وایي چې وغواړئ تاسو څه وغواړئ چې زه درکمه، نو هغه په اولني اسمان کې موجود دی او د موږ نه بس لګی دی راکوي او نن د مغفرت ورځ ده او موږ لګی دی بخي موږ ته بانی ګوري او موږ لګی الحمدلله دعاګانې د الله نه غواړو او د ټولو عالم اسلام دپاره د نوم مسلمان دپاره چې کوم د کلمې خاوند دي او هغه دپاره موږ دعا کوو چې الله هغه ته خیر او برکت پېښ کړي. ډېره مننه، ډېر مهرباني.